السلام علیکم کتن کو سفیر احمد سفیر او دلبیا ساسو خدمت کی حاضر دے کتن کو پروگرام سیاسی میدان کے نن را سرا سیاسی غڑے جناب انجینئر خستا محمد صاحب را سرا موجود دے او داغی او سرا بنن خبر اتری کو چھ دل دا پی ٹی آئی حکومت حوالے سا او داغن علاوہ دا باجول کی چکم ڈیولپمنٹل کارونه شروع دي دغه معنی به مهم خبرې کوو ایجوکیشن معنی به مهم خبرې کوو د دیو سره به خبرې ترې کوو انجینر صاحب هرکلی ته سلیم شي ډېره مننه جی ډېره مهرباني الله دې با الله دا اوس کوم حکومت روان دی 2018 نه بعد چې کوم حکومت روان دی د پی ٹی آئی دی کې چې کوم ڈیولپمنٹل فنڈونه راغلي دي د ایکسپرٹ دپاره خاص کر د باجوړ مونږ خبر وو کې دلته چې کوم ڈیولپمنٹل کارونه دي دغه نه مطمئنه یا دې دپاره څه سوچ هم شته که نه دې حوالې سره به خبرې وو نو اوس چې څومره یعنې کارونه کو تاسو یعنې AIP کوم فنډز دي یا ADP کوم چې کوم فنډز دي د هغوی نه یعنې څومره حصه باجوړ ته را روانه ده نو د اوسه پورې زما په خیال چې څومره یوټیلایزیشن دی هغه صرف د پبلک هیلتھ یا د واټر سپلای سکیمز په مد کې شوی دی نور کو تاسو وګورئ د ADP یوټیلایزیشن نو هغه هم یعنې د روډز او دغه په شکل کې روان دی خو چې کوم د ایجوکیشن طرف ته یعنې زموږ رجحان دی د نیو لکه د نیو ډیولپمنټ چې کوم نوی روډ وشو یعنې د دې نه د اوسه پورې عوام یعنې زموږ مطمئن نه دي کو خیلم کړی جی تاسو د برنګ طرف ته یعنې تقریبا یعنې په پسلگاو کلومیټرو باندې روډونه هغه اوسه پورې چې کوم دی یعنې د پاغ زاړه حالاتو کې دي کو تاسو لاړ شئ مامونډ سلارزو طرف ته کو تاسو لاړ شئ چارمنګ طرف ته نور په باجوړ کې انټرنلی چې څومره انټر کنیکټډ ایریاز دي یعنې مثلا زمونږ شیخ بابا طرف ته تاسو ګورئ یا په علیزو عثمان خیلو طرف ته تاسو ګورئ ډېر روډونه په کار دي نوي چې هغه وکړلی شي او یعنې هغه یعنې اثر نه وشي نو په هغه باندې د اوسه پورې کار نه دی شوی صرف ریهیبلیټیشن روان دی په هغه زوړ روډونو باندې دا هم یوه ښه خبره ده چې هغه زوړ روډونه یعنې دغه شي کو تاسو زمونږ وړ مامون ته وګورئ جی نو په واړه مامونو کې جی کو خیلی ممتاز کړی تقریبا 30-35-40 سال نه هلته چرته د روډ ریهیبلیټیشن نه شوی ډیر بد حالات وو اوس هغه طرف ته یعنې MNA ګلظفر خان لګی دی ډیر په ښه سیستم هغه طرف ته روان دی ډیر ښه روډونه وشو او بیا چې کوم دی یعنې دې طرف ته زمونږ ګلداد خان صاحب هم په برنګ کې لګی دی کارونه روان کړي دي روډز روان دي یعنې خو هغه زړې لکیرې دي نوې لکیرې چې کوم دی یعنې د اوسه پورې جوړې نه شولې انجینر صاحب بله خبره دا کومه چې کوګورو چې تاسو ډیولپمنټ خبره وکړه چې روډونه کوم زاړه دي هغه باندې کار شروع دی خو د نو اوسه پورې بندوبست خو نه شو هغې باندې هسه کار شروع نه شو د دې حکومت تقریبا دوه کاله سره پاسه پوره شو خو د باجوړ او د مرجر سره چې کومې وعدې شوې هغه پوره نه شوې دې ته تاسو په کم نظر ګورئ جی تاسو کو خیال وکړئ چې کومې وعدې یعنی شوې وې د NFC اوارډ اولنۍ د هغه یعنی هغه فاونډیشن هغه بنیاد چې وو هغه 3% NFC شیر و مرج ډسټرکټ ته هغه کو تاسو ګورئ جی هغه وعده د فاټا ایکسپارټا سره اوسه پورې یعنی پوره نه شوله نو په دې کې یعنی زمونږ پارلیمنټیرینز بشمول زمونږ نیو چې کوم یعنی MPAs دي زمونږ منسٹر صاحب دي دا وی ډیر غټ کوشش دی خو چونکه کو تاسو وګورئ یعنی د صوبو د طرفه چې کم پرشر او تاسو نن سبا جلسی جلوسونه دا غوي چې کم یعنی هغه اګریسیو موډ نه یعنی د پاکستان اپوزیشن د وسه پورې یعنی دا ریالایز نکړه چې دا د مرج ډسټریکټس دا څومره یو سینسیټیو مسله ده د دې حساسیت څومره دی یعنی دوی لا ریالایز کړی نه ده بس په خپلو مزو کې دي خپل یعنی د NRO لپاره یعنی چیغې دي لګی دي په کار دی چې د سندھ حکومت خپل شیر ورکړی وی د بلوچستان حکومت د پنجاب حکومت دوی ټولو خپل یعنی شیر ورکړی وی په NFC اوارډ کې خو د بده مرغه د اوسه پورې هغه شیر ایکسپارټا ته مرج ډسټریکټس ته میلاو نه شو نو د دې د وجه یعنی پاغ وادو کې د اوسه پورې حکومت حالن کې زمنګا یعنی KPK ګورنمنت کوشش هم کوي پوره چې کم دی یعنی هغه لګې دی CM صاحب خپل پوره یعنی تګو دو کې لګې دی منسٹرز وزټ شو را روانه جمعه باندې بیا CM صاحب را روان دي کوشش کوي خو چې څو پوره هغه فند نه ملاو شوی نو د خلکو امیدونه نشي پوره کېدل
تاسو د نفسي وار خبره وکړه، دې سره سره نور ډېر هم ډېر وعده شوي په هغه کې به زه 100 روپۍ ذکر وکړم، 100 روپۍ چې کوم پاته لپاره کال په کال مان ورکولو هغه هم دیو خلکو ته میلاو نه شوي. دې ته کوم نظر مانی ګورئ؟ دا هم قبایلو حق مانی ډاکه نه جدام آغا سوار بروپی دیو چه کمی یاده ولی دام ده دغه NFC وارد ده شهر نو چه دیو با منگ بدا ورکو و پا دی بانی بدا دوبارا منگا یعنی ده دا داون دسترکس پا کمپیتیشن که کم مرج ایریاز دیده برا ولو خدا و سپور آغا واده وفا نشولی تول واده هم مزده سپایتی دی نوز منگا ده حکومت پاکستان ده خپل گورنمنت نا ده خان صاحب نا ده محمود خان صاحب نا دا ریکویسٹ دی چې یعنی په دې باندې ډیر سیریس غور وکړل شي او محمود خان صاحب نه بیا زمونږ ډیر توقعات داري چې دا زمونږ چیف منسٹر دی نو چې زمونږ د حق د پاره یعنی بھرپور فائټ وکړي چې څنګه یعنی پرویز خټک صاحب بکاو انجینر صاحب بل یو خبره کوم دی چې کوم بلدیاتی سیستم نه دی سره ریلیټډ کوګورو د بلدیاتی چې کوم سیستم دی دی اوس پورې په حال نه شو غیر لپاره څه حل ظلمونه کی نو ایمینیز ایم پی ایس کم کارونه نه کوي یا هغې توجه کارونو ته نشته نو هغې لپاره دا بلدیاتی چې کوم سیستم دی خو دا جلد ته جلد راشي یا نو د ایمینی ایم پی ته بسانی ونه شي خبرو ټول سیستم ته اسانی کیږي او که تاسو وګورئ دي زمونږ د پی ټی آی نارم د بلدیاتو نه شروع شوې ده چې خان صاحب یعنی دا ناره کړې وه او په دې باندې خلکو موږ له وټ راکړی دی چې بلدیات به موږ دغه الحمدلله زمونږ د بلدیاتو سیستم که تاسو وګورئ د دې کووډ نه مخکې چې کوم زمونږ یعنی خپل ټیلی ور پوره کړو ډېر په کامیابۍ باندې او ډېر ښه کارونه وشو او د خان صاحب باندې همد هغه سیستم یعنی امپیکټ شو او د هغه سیستم میوه وه د هغه سیستم یو فروټ و موږ ته چې دوباره موږ ته په کے پی کے کې گورنمنٹ بلکې د هغه سیستم ریفلیکشن و چې په پاکستان کې الله پاک موږ ته حکومت را کو خان صاحب زمونږ وزیر اعظم شو. بل تاسو چې دا خبره وکړه بالکل آسانی راځي چې څومره یعنی فرام اپ ټو ډاون زمونږ پاور یعنی ډسٹریبیوشن او د گورنمنٹ چې کوم یعنی انټیټیز دي دا هغوی چې کوم یعنی خلکو ته رسائی ده یعنی دا د عوامي نمائندگانو ذمواري ده چې د حکومت او د عوامو په منځ کې هغه لایزون یعنی هغه یو برج کردار ادا کی او ډېر پر کوټي لیول او پر کوټي سطح باندې دغه رابطې استوار شي. دا خو د بلدیاتو ایم او مقصد دا دی نو په دې باندې به پوره سیستم ته سپورټ ملاویږي، په دې باندې به پروینشل اسمبلی ته، په دې باندې به نیشنل اسمبلی ته، د یعنی د هغوی د اوږو نه به یو غټ بوج لرې شي چې کله بلدیات انشاءالله وشي او د دې دلته نظام راشي. ایجوکیشن ته به راشو، کوګورو باجوړ په ایجوکیشن کې انتهایی پس دی، د نش برابر ایجوکیشن دی په باجوړ کې. خو هغه موږ په پرایمری لیول وګورو، کو میډل های، کو څومره موږ کالج لیول ته لاړ شو، نو ایجوکیشن زمونږ د نش برابر دی. زمونږ بلډینګز هم کم دي، هغې دپاره څه نشته، پنډون هم نشته، یا زمونږ هغې دپاره سوچ هم نشته. ویلی شي چې درې کالجونه به منظور کیږي، هغې هم څه ذکر نشته دی کاغذونو کې بھائی، او پریکٹیکلی نشته. د دې لپاره ایجوکیشن کې ستاسو څه سوچ ده؟ د دې لپاره یا حکومت به څه کوي شي ستاسو باجوړ کې بالخصوص؟ یعنی د اوسه پورې په هغه باندې عمل درآمد ونه شو. او زمونږ چې کوم ټیچنګ سټاف دی د نن نشل کاله مخکې چې کوم سټاف و هغه اوس هم دی، یعنی ډېر زیات چې کوم دی موږ د بحران طرف ته اسپیشلی په باجوړ کې د ایجوکیشن په مت کې روان یو. هغه یعنی موږ ونه کړلی او پرفارم نه کړلی شو چې څومره په دې دوه نیم کاله کې موږ په کارو چې موږ ډیلیور کړی وی. څه وینا کې زمونږ ستاسو چې کوم دوه مینې ګاندي او منسٹر صاحب هم دی اوس صوبائی حکومت لا یا فیڈرل حکومت لا سب کار دی حوالے سر باجوڑ لپاره خاص کر چونکہ جی تاسو ولی دلا زمنگا ایم این ایز ایم پی ایز منسٹر صاحب ټول ډیر جی پا یعنی پا یعنی پا دے کوشش کی دی چی چوم ردا ہوئی نکی گی چی را ہوئی نزیاد دلی ورکی
تاسو کوګور جی د ګل زپر خپل یو خ پرفارمنس روان دی خپل ایریا کې ګلدار خان صاحب هم ډیر خ پرفارمنس ایجوکیشن په مات دیادوم دی ایجوکیشن په مات کې مو یعنی دا غوي کوششونه رچانه پټ نه دی د وسه پورې یعنی غوي باقاعده د خبرې په سټینډینګ کمیټیز کې غوي ریس کړی دی بارها او پاغه باندې الریډي کے پی کے گورنمنٹ کے انور زیب خان نجمل خان چکم زمنگا یعنی انور زیب خان کو زمنگ منسٹر دے لینڈو رز کے منسٹر شو اجمل خان دلیا ہوئی ڈی رکھی یعنی انیشیٹو وغیرہ امنگ اپریشیٹ کو نو ډیر زبردست یعنی اغوی په دې باندې ټیبل ټاکس کړی دی اغوی چې کم دی یعنی په دې باندې خبرې کړی دی بل انجینیر صاحب راځم تاسو خبر ولا چې څنګه تاسو ذکر کو چې یار منیسټر صاحب وای نه ګان هم په دې کې غټ رول لري تاسو وای چې فرض معنی هغه اول چت کړي خو د بده مرغ سکالي وزر سټوډنټان چې هغه ته ایڈمیشن ملاونه شو په فرست ایئر کې میٹرک نہ بعد چې کوم ایڈمیشن هغه ته ملاون شو هغه وزر سټوډنټانو لپاره تاسو چر تاغی سره ناستی هغه سره ذکر کړی چې دی وزر سټوډنټانو بچ کیږي دی بپاله شو لذي کنا دیو د پاره مینېګانو منسٹر صاحب تاسو سوچو غور کړی چې دا سټوډنټانو ټایم ضایع نشي او دی چرته تعلیم حاصل جی کو خیلم کلی تیر شوی حکومتونو ډیر د غټ تقافلت یعنی مظاهره کړي وا تیر شوی د نون حکومت دلته پاتې شوی دی جی کم کالجز چې جوړول په کار وغه جوړ دوس پورې جوړ نه دی پاغه باندې وز زمنګ یعنی نیګوشیشن د لند چې کم اونرز دا غوي سره روان دي او په کم لیول باندې یعنی غوي له کار کول په کار یعنی هغه ډیل سیټي او هغه ورس په ورس یو کې د سیوا کې د دوس پورې یعنی هغه حالات رااله تقریبا 2200 ماشومان چې کم زما ته چې کم علم دی 7000 ملي 2200 ماشومان لګ بګ اپروکسیمیټلی دا پاتې شوی دي نو دا کو خلم کړی دی په دې کې یعنی دا 13 شو حکومتونو ډیر یو غټ چې کم دی فیلور پاتې شوی دی او هغه هغه شانتي پرفارم کړي کو په هغه وخت سره د سنسز مطابق هغه سټاپ او ته بڑھاو شوی یا هغه کوشش کړي بلډینګز پرووایډ شوی یا کوشش شوی یا هغه لرن اکوایر شوی وي اوس به دا مسالې نه وي نو چونکې زمونږ حکومت د تعلیم په ناره باندې روچت شوی د یوت په ناره روچت شوی دی نو ان شاء الله ډیر جلد به دا مسالې حل شو تاسو به یعنی اکسترا سټاپ هم ویني ان شاء الله په دې باندې څنګه ما وختي خبره وکړه زمونږ ایم پی ایز منسٹر صاحب او زمونږ ایم این ایز ټول آن بورډ دی ان شاء الله لګی دی او ډیر جلد به ان شاء الله د امید او مونږ پرسنلی ډیسکس کړی دا په دې باندې زمونږ نشستونه شوی دی د منسٹر صاحب سره منسٹر صاحب په های لیول د باجوړ په لیول باندې میټینګز راغوښتي دي تاسو خیال کړی زمونږ ډی یو دلته مونږ بدل کړلو دا غټه وجه دا و چې غوی نشو ډیلیور کوله د دغه ډیلیوري د پاره مونږ افیشنت ډی یو دلته مونږ خپل راوستو او هغه تاسو به وینئ په دې لنډو ورځو کې به ان شاء الله ډیر ښه ریزلټ زمونږ دلته ډیلیور شي د ایجوکیشن په مات کې صحیح بل راځم زمونږ چې کوم مرجر ایریا ده د چې کله نه مر شوی دی هغه نه بعد په دې کې تاسو ته څه چینج په نظر راځي یا څه چینج راغلی دی د ایمرج ایریا کې خاص کر باجوړ کې یار جی ډیر پوره چینج راغلی دی نن تاسو کوګوری جی آر ٹی آئی رائٹ ٹو انفارمیشن بل راغلی دی دلته ایکسټینڈ شوی دی هر چا ته یعنی دا اختیار دی چې هغه لاړ شي او د خپل فنډ ته پوه شو کې په کوم ځای کې یوټیلایزیشن دی څنګه یوټیلایز شو ډیپارټمنټس خلکو ته یعنی په فنګر ټپس باندې دي چې هغوی هلته ورشي او د خپل فنډ ته پوه شو چې دا په کوم ځای کې کیږي افسران هغوی ته لاندې راغلي دي یعنی سپیشل کو تاسو سوچو کې جی په باجوړ کې یعنی د آر ٹی آئی نه څومره خلکو فائده واغېستله ډیپارټمنټونو په هغه باندې څومره کارونه وکړل بل سیټیزن پورټل تاسو ګورئ چې دلته ایکسټینډ شو او دا غنه خلکو څومره فائده واغېسته ډیپارټمنټونو څومره ښه پرفارمنس وکړ لګې دي او شته دې مسایل هم شته بل ډی پی او راغلی دی ډی سی ناس دی کلی کچهري یو کلچر دلته رالی پخوا دا کلی کچهري کو تاسو دا نو د ډی پی او چې کم یعنی د پولیس ټریننګ نشته تقریبا 7-800 چې کم ویز جوان وغنن سبا د پولیس پروفیشنل ټریننګ د پاره یعنی اغوی لګی دی و غوی ولدل ته ټریننګ ورکي او پاغه باندې ډیر یو هاندسم پیکیج روان دی غوی په
خرج کوي ستا به پرو فورس پولیس ان فورس چې کوم دی ستا پروفیشنل شي نو ډېر ښه یعنې کار روان دی خو د سستروي شکار دی موږ دا وو چې دا څومره سستروي ده چې دا کمه شي او په دې کې تیزي راشي چې خلک یعنې د دې نظام نه متنفره نه شي حالانکه نظام ډېر ښه طرف ته روان دی خلک یې یعنې اډاپټ کوي مو خلک یې اپریشیټ کوي مو مخکې خو به یعنې چېرې چا مایټ از رایټ و اوس هغه شی نشته دی نو خلک ډېر ریلیکس فیل کوي بل اخیر کې راځو تاسو د باجوړ چې کومه مسلې دي په دې باندې تاسو خپل معنی خاص کر غټه مسلې ایجوکیشن او منشیات ډېر زیات روان دي په باجوړ کې د منشیاتو حواله سره تاسو ډېر سرګرمه سګنه چې دا چې کومه ګند دا چې کومه ناسور دي دا په دې باجوړ نه ختم شي تاسو په دې کې کوم اقدامات کوئ د دینه مطمئن څوک سفیر صاحب وینې د باجوړ په تاریخ کې د اوسه پورې یعنې د منشیاتو خلاف څوک نه دي راپاڅېدلي موږ آواز پورته کړی دی زه چې دا څوک منشیات فروش دي دیو ته زه ریکویسټ کوم چې راشه د دې خپلې خاورې د دې خپل وطن نوم روښانه دا ستاسو بچی تاسو د دې خاورې بچی یاستئ د تاسو د پاکستان بچی یاستئ دا پاکستان دا څه بل څه ځای نه دی دا زموږ کور دی دا زمنګ در روان نسل کور دی نو چې دا کور زمنګ نه چرته در روان نسل د پاره ورانیږي یا زمنګ یینه په کورونو کې د سې نشیان خلق پیدا کیږي چې اغه سبا د خپل مور او پلار د پاره د خاورې د پاره د بچو د پاره شرم ګرځي نو زه د دغه منشیات فروش نه دا یینه درخواست کوم اغه دې دا ریکوست کوم چې د الله د رضا د پاره د دې خاورې د بقا د پاره تاسو راشئ د دې د دې خاور په ترقی کې تاسو کردار ادا دي سبب په تاسو هم بچ راوړي تاسو به پر راوړي تاسو به کوم دی نه روان نسل تباه شي او بیا زه د ګورنمنت نه دا مطالبه کوم چې د دې لپاره ریلیف سنټر جوړ کړي د دې لپاره هسپتالونه جوړ کړي د دې لپاره کم ګرانټس چې کم یعنی د یوت په مت کې راځي هغه تاسو د دې لپاره راولي پښاور ته دا کم نشیان چې کم دي دا تاسو ولېږي د علاج لپاره وقتی تور باندې چې کوم وخت پورې دیو دی علاج نه راغلی دا هغه وخت پورې سپیشل ګرانټ دیو فیملیز لا ورکړي چې دیو یعنی دیړي هغه کوي د دیړي چې کوم دی یعنی هغه لا پیکیجز منتلی ورکړي 10000 15000 ها راځو تاسو د پی ټی آی منشور ته تاسو پی ټی آی هغه اوازونه هغه ناری چې د چینج او نه پاکستان ناری بچوال شي هغه کوم تاسو پالیسی نه وي اوس چې کومې پالیسینې دي هغه کې تاسو څه کمی نه یا هغه پوره دي هغه پالیسینې اوس اپلای شوي که نه هغه اوازونه یاره جي په خیال م کړی موږ به د الیکشن نه مخکې نارې والي او چغې به م والي خو اپوزیشن د الیکشن نه بعد چغې او نارې وایي نو مطلب دا دی چې الحمدلله هغه نارې رشته کېږي زموږ نارې او اوس د دېو نه نارې کېږي نو مطلب دا دی چې یو تبدیلي او بدلون راغلی دی بل د پروډکشن آرډر چې څنګه به جیل ته لاړې لیډر ویل چې پروډکشن آرډر ولی جاری کړي او هغه به د ټول پاکستان نه بالاتر یو سپیشلټي به هغوی ته میلاو شوله او دوباره به راتلل او په هغه لیډران به په دغه کې ناست وو په نیشنل اسمبلی کې او ویل به چې یعنی ټول پاکستان به چیلنج کاوه چې زما څوک څه نشي کولی نن ستا د مسلم لیگ نور شهباز شریف څنګه جیل کې پروت دی چې څنګه عام سړی په یو جیل کې پروت دی د خان صاحب اوپن دا اعلان دی چې د دې نه بعد به موږ پروډکشن آرډر نه جاري کوو چاله به دا ریلیف نه ورکوو این آر او ان شاء الله موږ نه ده ورکړی په غټ پریشر تاسو ولیدو چې ډېر یو غټ پریشر په موږ باندې په خان صاحب باندې رالی خان صاحب چې کومه ناره د الیکشن نه مخکې والی ده الحمدلله په هغه ناره باندې ټل ناو یعنی ټل ناو موږ په الحمدلله بالکل یعنی په د استقامت سره موږ ولاړ یو او ان شاء الله د هغه وخته پورې به ولاړ چې څو پورې نه موږ د اخیرنۍ ورځې پورې نورې چغې نه خلاصي کړي او نه دې راګیر کړي نه او د دېو نه چغې دا کومې چغې چې تاسو اورئ نو انشاءالله دا کومې چې چغې چې زه اورم زه وایم چې دا نوی پاکستان را روان دی انشاءالله جوړیږي دا ټایم را کولو یو جهان مننه ډېره مهرباني سفیر صاحب الله مبال عزت من شي کتونکو دا خوستا محمد صاحب کم چې د پی ټی آی خاص غړی دی د دیو خیالات د دیو خبرې اترې تاسو وره دي امید لرم چې تاسو د دیو خبرو نه مطمئن شئ دیو نیو پروگرام سره خپل ډور سپیدې مسجد ته اجازه ورکړي ولي الله پامان پاکستان زنده‌باد